محترم حاضرین او غائبین اوریدونکو، الله رب کائنات مسرد ما په کامل ایمان خوشاله کا. ما ستاسو دروان دي د الله جل شانه د کتاب د قرآن مجید د سورة بقره یو آیات کریمه تلاوت کو. د ټولو اول الله سبحانه وتعالی دی په دې باندې د بیان او د وضاحت کول مال صحیح توفیق را نصیب کی. بعد د هغې نه ما او تاسو څومره حاضرین او غیبین اوریدونکي چې الله سبحانه وتعالی په موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کی. محترم، دا موجوده میاشت د شعبان میاشت ده. د شعبان فضائل احادیثو کې نبی علیہ السلام او په قرآن مجید کې چې الله جل شانه کم ذکر کړو د هغې زمونږ د کم علم او د کم طاقت مطابق هغه مونږ وضاحت او بیان کړو. په پنځلسم د شعبان باندې الله جل شانه د انسانانو د آئنده کال د شعبان پوری کم امتحانات او کم تکالیف، سمن رزق، سمن خوشحالی، سمن د الله د رضا اعمال، سمن د الله د ناراستیا اعمال، دا ټول الله جل شانه هغه چې کوم دی قرآن مجید کې الله فرمای فیها یفرق، یعنی په دې شپه کې الله جل شانه د خلکو رزق اغم تقسیمی او د آئنده کال د شعبان پنځلسمه کم اعمال الله جل شانه اغم لیکي. د شعبان په میاشت کې به نبی علیہ السلام آخر د شعبان کې به روجي هغه به کمولي، ځکه چې د رمضان ته امت ته د دې خبرې تعلیمو که یو سړی د الله جل شانه سره تعلق او محبت لري نو امت هغه کمزور دی، عاجز دی، نو دی د پنځلسم شعبان پورې که کثرت سره روجي ونیسي، محدثین فرمایي نو بهتره ده. او د پنځلسم شعبان نه پس تر آخره پورې هغه د روجو کمواله کول پکار دي، ځکه چې مونږ او تاسو کمزوري او ضعیفان یو، نو اسې نه چې د فرضي روجو ته هغه ضعف او کمزوري زمونږ زیات. خو د شعبان په میاشت کې به نبی علیہ السلام د رمضان مبارک دپاره به تیاری کولو، ځکه الله جل شانه دې مونږ او تاسو هم د رمضان د بهترین ساعتونو ته او بهترین اوقاتو ته او غړو ته دی الله جل شانه مونږ او تاسو ورسي، او الله جل شانه دې زمونږ او تاسو د تمام ګناهونو نه د توبې او د استغفار دپاره هغه ذریعه او باعث جوړ کړي، او الله دې زمونږ او تاسو دپاره د رمضان راتلونکي زمونږ او تاسو د مغفرت ذریعه جوړ کړي. تیر شوي ډېر رمضان زما د ژوند مانه په غفلت کې تیر دي، الله جل شانه نه د دې را روان رمضان باره کې سوال وکړم، او نه ده معلومه چې مونږ او تاسو څوک به موجود نشي، دا چاته هم پته نشته. نو اصل شیز د الله جل شانه رضا ده. نو الله تبارک وتعالی دې مونږ او تاسو ته د رمضان المبارک دغه بهترین اوقات او بهترین ساعتونه هغه د نجات ذریعه جوړه کړي، او د دنیا او د آخرت د فلاح او د کامیابی ذریعه دی الله تعالی مونږ او تاسو دپاره جوړه کړي. نبی علیہ السلام به د شعبان په آخره کې د رمضان د میاشتې د لیدلو هغه ډېر کوشش کولو، ځکه چې په رمضان کې اختلاف هغه را نشي. حدیث شریف کې راځي دا رمضان دا به یا د 10 میاشتو یا به د یو کم 10 وي،
ځکه چې اسلامي میاشتو کې 10 میاشتې دا د یو کم دیر شو دي او 2 میاشتې داسې دي چې هغه د 10 ورځو دي خو د دې په مقابله کې مونږ او تاسو معاشره کې مختلف هغه طریقې رایج دي اوس جنوري فروری مارچ اپریل مئی جون دغه مونږ او تاسو ته پته شته چې دا د 30 دا د 29 دا او د 28 دا او د 31 دا دغه رنګ زمونږ د عام معاشره کې دا ویساک ته دا جیټ ته دا اړه دی او دا په شکال دی دغه یو اصطلاح استعمالیږي نو هغې کې ټولې میاشتې هغه د دیر شوي او بله ده چې هغه د سپوږمۍ سره او دا میاشتې سره تعلق لري نو هغې کې 10 میاشتې د یو کم دیر شو دي او 2 میاشتې هغه د دیر شو دي خو د دې چاته پته نشته چې کمې د یو کم دیر شو دي او کمې د دیر شو دي دې وجې نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام با د رجب په یو کم دیرشم باندې د شعبان د میاشتې ډېر تاکید کولو چې په رمضان کې اختلاف کم شي او دا روزه د الله جل شانه یو عظیم نعمت دی د آدم علیہ السلام نه راواخله نو تر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر یو امت الله جل شانه د رمضان او د روز عبادت نه چې کوم دی هغه نو خلاص کړي الله جل شانه د آدم علیہ السلام په امت باندې هغه د ایام بیض د هر میاشتې 14 14 او 15 د دې روزه فرض وه او د 10 محرم روزه دا فرض وه تر دې پورې چې د دنیا په مخ باندې هیڅ یو ملت هیڅ یو مذهب داسې نشته چې هغه د روزې غوندې د اهم عبادت نه هغه مستثنا دی روزه د الله جل شانه د آدم علیہ السلام نه راواخله نو تر یهود او نصارو او د هندو مذهب د هر مذهب کې د روزې هغه ثبوت هغه ملاویږي او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې الله جل شانه هغه روزه فرض کړې ده د رمضان د میاشت روزه ده الله جل شانه په هجرت نه پس یو نیم کال پس د هجرت په 2م کال باندې الله جل شانه دا فرض کا او په 10 د شعبان باندې الله جل شانه د رمضان د میاشت دا روزه هغه فرض کا الله جل شانه فرمای کتب علیکم الصیام یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندانو فرض فتاسو باندې فرض کړی شوی دی کتب باندې فرض باندې الله فرمایي چې فتاسو باندې فرض دی صيام ست ویل کیږي علماء کرام فرمایي صيام په لغت کې د خاموش پاتې کېدل دې ته ویل کېږي او بندېدلو ته ویل کېږي ځکه بی بی مریم علیه السلام د عیسی علیه السلام مور چې کله الله جل شانه عیسی علیه السلام پیدا کولو اراده وکړه او عیسی علیہ السلام الله جل شانه
د مور او د پلار د نه بغیر الله جل شانه په خپل قدرت سره الله پیدا کولو. نو جبريل علیه السلام د عیسی علیه السلام د مور د بیبي مریم رضی الله تعالی عنها په ګریوان کې پوکې ووهلو، الله جل شانه د هغې نه د بیبي مریم هغه حمل الله جل شانه جوړ. نو چې کله بیبي مریم دا حال وکتلو نو الله جل شانه ته یې الله زه به خلکو له څه ویمه، زه خو یو پاک دامنه ومه، خلک به په ما تهمت لګوي. نو الله جل شانه ورته وفرمیل چې ته کله لاړه شي نو ته به خلکو له وې چې زما د خبرو نه هغه چې کوم دی نن روژه ده، انی نظرت للرحمن صوما، ما نظر منلی دی الله جل شانه ته د خاموشۍ. د صوم معنی دلته خاموشي ده. نو صیام لغوي معنی د یو شیز نه بندېدل، خبرو نه بندېدل وي یا د خورا څښاک نه بندېدل وي، دې ته ویل کېږي په لغت کې. او په اصطلاح د شریعت کې د صبح صادق نه راواخله د غروب آفتابه پورې په نیت د رمضان سره، په نیت د روژې سره د دریو شیزونو نه هغه ځان بچ کول دي، د خوراک، د څښاک او د جما نه او د بیبي سره د نکاح سره د منسلک خبرو نه ځان بچ کول. اوس چې کله دا خبره وشوه چې دا درې خبرې د صبح صادق نه واخله تر غروب آفتاب د دې دریو خبرو نه ځان بچ شو، نو د روژې هغه ظاهري ډانچه او صورت جوړ شو. څرنګه چې د انسان ظاهري بدن دی، نو د دې ظاهري بدن دپاره د انسان څومره تګ او دو کوي، د دې دا پرهیز کوي، لکه په سر مې درد دی، په بدن باندې مې هغه تکلیف ته د دې شیز نه پرهیز کوم، سینه مې خرابه ده، ګله مې خرابه ده، دا خواږه، دا تراخه، دا یخ، دا شیزونه راته پرهیز دی. نو څونه د دې جسم دپاره د جانچې دپاره پرهیز کوي. دغه رنګ د صبح صادق نه راواخله تر غروب آفتابه پورې د دې دریو خبرو نه ځان بندول او منې کولو ته روژه ویل کېږي. دا ظاهري بدن شو د روژې، دا ظاهري ډانچه شوه. اوس د دې دپاره پرهیز دی هغه د مختلفو شیزونو نه دی چې د الله جل شانه په کومو خبرو ناراضه کېږي د هغې نه ځان بچ کړم، او په کومو خبرو چې الله جل شانه راضي کېږي هغه وکړمه. په کومو خبرو زما رب او زما خالق او زما مالک هغه راضي کېږي او زما د محبوب د محمد رسول الله د خوشحالۍ ذریعه د هغه وکړم. خو د روژې دا اهم عبادت دی. د آدم علیه السلام د قوم نه راواخله، د ملت نه راواخله، نو تر عیسی علیه السلام پورې یو امت هم د دې نه مستثنا نه دی. او په دې امت باندې الله جل شانه د هجرت په یو دویم کال باندې تقریبا یو نیم کال پس نبی علیہ السلام په مکه مکرمه کې 14 کاله هغه صرف د الله جل شانه توحید بیان کړی دی، د الله جل شانه وحدانیت هغه بیان کړی دی. ځکه د مکې مکرمې عرب هغه په مختلفو فتنو کې او د مختلفو شیزونو عبادتونو کې مبتلا و. که کم کاڼی به ولیدلو او هغه به ولې ښه ښکاره شو، هغه بل خدای به وغورځولو، هغه به یې خدای شو. که څه به یې ولیدل بس وی به دا زمونږ خدای شو. نو نبی علیہ السلام د دغه مشرکانو هغه د شرک هغه نظریه او د شرک په حالت کې چې کوم وخت تیر شوی، نو نبی علیہ السلام د ایمان راوړلو نه به پس په اسلام کې به لومړنۍ خبره د دې خبره چې لا اله الا الله محمد رسول الله، او دې سره به انسان اسلام ته داخل شو. نو په مذهب به نبی علیہ السلام هغه له د مانځه حکم کولو او بنیادی احکام د دین هغه به ورته ښودل. او چې کله الله جل شانه
دغه صحابه کرام د مانزه سره هغه داسې آشنا کړل داسې الله تعالی هغه یو ځای کړل او داسې الله جل شانه د هغې منځونه هغه جوړ کړل چې بیا به د هغې هر حاجت الله جل شانه د منځ په ذریعې سره پوره کولو نو الله جل شانه په زکات هغه فرض کو په مکه مکرمه کې دا دوه داسې عبادتو چې منظم هغه آسان عبادتو او بیا زکات ده مون نه چې کوم دی هغه ورپسې آسان عبادتو او د روژې نه آسان عبادتو نو الله جل شانه تدریجا په مزه په مسلمانانو باندې هغه خپل احکام فرض کولو نو دویم شیز چې په اسلام کې فرض شو نو هغه زکات فرض شو او چې کله هجرت وشو د مدینه منورې ته یو نیم کال پس الله جل شانه د شعبان په 10مه ورځ باندې د رمضان المبارک روزه فرض کی کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم دا آیات اللہ جل شانہ چینل کی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں ساتھ میں بیل کا بٹن بھی دبائیں تاکہ بذریعہ نوٹیفیکیشن ہم آپ کو آگاہ کر سکیں شکریہ